مطلب دا چې که زه یو باغ ته ورځم او په مخ باغ کې یو کمزوری بوټی نو پکار ده چې هغه مالیار هغه باغوان هغه کمزوری بوټی راچود کړي پکار دغسې ده لکه غټ بوټی خو الریډي ټیک یا خو برابر وي هغې ته خو خصماني ضرورت نه خو چې کوم بوټی کمزوری وي کوم بوټی لوېدلی کوم بوټي مخ په وړاندې نه ځي نو باغوان همیشه دغه بوټي کوشش کوي چې دغه بوټی زه راکړم کړم را برابر یې کړم دا مثال مې دې پورې درکړو چې کوم زموږ سپیشل خلک دی د معاشري د اوښکو د دردونو او جنګونو سره ژوند درځم به لویه خدایه د ګیلو سره ماشاءالله شروع کوم په نامه د الله چې بخونکی مهربانه قدرمن او قدردان ذات دی زړه پرانږدې کتونکو امید دی چې ټیټ به د ژوند په مزو کې به د ژوند نه به خوند علي زه نن به د انجمن بهالي معذورانو د تنظیم د اړخه ستاسو ورور ستاسو ملګری تحصیل خان په یو نوي پروګرام کې حاضر یم اوریدونکو څنګه چې تاسو ته پته ده چې زموږ د انجمن بهالي معذورانو تنظیم همیشه یو کوشش وي یو کاوش وي یوه هڅه وي او هغه ده چې کوم د معاشري سپیشل خلک دی کوم لوېدلي خلک دی د هغې خصمانه موږ وکړو یعنې خصماني مطلب ده چې که زه یو باغ ته ورځم او په مخ باغ کې یو کمزوری بوټی نو پکار ده چې هغه مالیار هغه باغوان هغه کمزوری بوټی راچود کړي پکار دغسې ده لکه غټ بوټی خو الریډي ټیک یا خو برابر وي هغې ته خو خصماني ضرورت نه خو چې کوم بوټی کمزوری وي کوم بوټی لوېدلی وي کوم بوټي مخ په وړاندې نه ځي نو باغوان همیشه دغه بوټي کوشش کوي چې دغه بوټی زه راچود کړم را برابر یې کړم دا مثال مې دې پورې درکړو چې کوم زموږ سپیشل خلک دی د معاشري کوم معذوره خلک دی تر اوسه پورې خو موږ چغې وو تر اوسه پورې او زه په فخر سره وم الحمدلله په 2017 او 18 کې چې ما کوم ټکټ ورکړله یا کوم څه ما د دې خلکو لپاره وکړله دا په تاریخ کې ایم این ای به هم نه کړي تر اوسه پورې ځکه چې په ایم این ای کې خو د ګورنمنټ نه به فنډ الي د ګورنمنټ په پیسو به کوي او زه په اپنې مدد آپ یعنې په خپله باندې کوم کله یو ته جولی وغوړم کله بل ته جولی وغوړم کله یو در ته ورشم کله یوه دروازه وټوکم کله بله دروازه چېره دا خلک به څه کوي د دې خلکو ژوند به څنګه تېرېږي ته خو دې سوچ وکړه ستا خو چې کوم د زندګۍ تېرولو کوم آمدن دی یعنې ستا کوم انکم دی په لکاو هغه هم ستا لپاره کم دی خو چې کوم معذوره خلک دي د معاشرې د دې خلکو ژوند به څنګه تېرېږي دیو د ویلچیر ضرورت لري دیو د زندگی ضرورت لري دیو ته د کپړو ضرورت دی دیو ته د تعلیم ضرورت دی دیو ته د میډیسن وغیره ضرورت دی ورور ته خو به یو ځل ووایي پلار ته خو به یو ځل ووایي خپل خاندان خلکو ته خو یو ځل به پنځلس ووایي خو دا ژوند شي دا زندګي شي ټول عمر شي تر کومې پورې به دغه باندې زمونږ ټول عمر دغه خوله کولاو کړي او دغه چغې او در ته ورځو دربار ته ورځو چې د خلکو ملګرتیا وکړي دا نه شي یوازې د باجوړ د ټول خیبر پښتونخوا او د ټول پاکستان د معذور اواز موږ چوټو یعنې ټولې دنیا کې چې کوم سپیشل خلک دی پکار ده چې دوی اوس هغه رویه خو زه پاکستان مزه کیات کو چې پاکستان نه بار کم خلک دي په بار نړۍ کې کم خلک دي په بار دنیا کې کم خلک دي دا غو سې یو بل شان روي دا غو ژوند یو بل شان دی الته کې د سې ژوند تیریږي مال یو ملګری نه اوریدلی ویل ته کې معذوره سړی څنګه روي دي چې عام سړی وای چې خدای زما د خپل ماده کې چې زم د دې شان ژوند تیروم لکه دومره عزت ګورنمنت ورکړي خو پاکستان کې دا حالات دی الله دې رحم وکړي اوریدونکو نن چې کوم پروګرام دسه جوړو مانو کومه ډیسیبل یعنی د معذور چې کومه په نوکرۍ کې خپل مخکې 2% او 3% یعنی په سلو کې څلور چې کوم خپل حصہ ده دا دیو ته ولې نه ورکولې کېږي زه یو درې ورځې مخکې د ایجوکیشن چې کوم افسر دی ډي او صاحب د هغې سره میلاو شوم هغې ته مې وویل چېرې شي زموږ دا حق تاسو ولې نه راکوئ نو هغې راته وویل چې د څه شي حق ما ویل چې زموږ کوټه نو هغه راته وویل چې ستاسو کوټه څومره ده لکه د ایجوکیشن د یو ډسټرکټ ایجوکیشن افسر او هغه ته زما د کوټې پته نه وي نو د راکولو څوک به زه څه وکړم ډېره د افسوس مقام دی ډېره د افسوس خبره ده اورېدونکو تاسو ته پته نه شي باجوړ کې د 10,000 نه بره د ډیسیبل خلکو آبادي ده ډیسیبل خلک اوسېږي ډیسیبل خلک معذوره خلک دغلته ژوند کوي او د پښتنو په دې معاشره کې کوي د باجوړ په دې خاوره باندې کوي دې خلکو ته تر اوسه پورې زموږ د تنظیم نه مخکې خو چا دا چا پېژاندر د معذورې څوک دي لکه د خلکو خو الریډي دا سوچ دی دا لوېدلي خلک دی دا معاشري دا لږ سایډ ته خلک دی د دې به څه حقوقي خو الحمدلله موږ په خپل کوشش او کاوش باندې د الله رحم دی پاک پروردګار څخه څه وکړه اوریدونکو
همدغه پروګرام په دغه ایجوکیشن یعنی په دغه هر شي کې چې زموږ خپل 2% یعنی 4% شوی د خو 2% چې کومه ضرورت ده په هغې تر اوسه پورې عمل درآمد نه دی شوی که زه ایجوکیشن حاصلو کوم نو زما نه د نارمل سړي په شان د عام سړي په شان داخله هم اخیستلی کېږي فیسونه رانه هم اخیستلی کېږي لکه هغه سپیشل کارت چې ماته میلاو دی نو هغه سپیشل کارت ماله هېڅ فایده رانتلې ده که سپیشل کارت ماته میلاو دی نو په دې کې قانون کې دا قرارداد پاس شوی دی بي سي کې چېرې کوم سړي څه سپیشل کارت یو کوم سپیشل پرسن نشان به دې لګېدلی نو د دې کې به د ایجوکیشن کې هېڅ قسمه پیسې ورته نه اخیستلی کېږي کومه 2% کوټه چې ده په هر ډپارټمنټ کې نوکري نه راځي نو په دغه ډپارټمنټ کې به د 2% خپله نوکري ده د کوټه ده دا د خپله کوټه ده په دغه کوټه باندې بېرته نوکري میلاوېږي خو تر اوسه پورې زه نه ګڼم چې په ټول پاکستان کې مې څوک بندي شوی خو انشاءالله ما د دې څلورو ورځې کېږي چې ما عهد کړی دی چې په هغه هر ډپارټمنټ کې چې نوکرۍ راځي لکه 2% سو خو نه راځي چې ما په سو کې دا دو راکړي خو چې په کوم ډپارټمنټ کې څو کسان بړتي دي په دې به راسځي او چې په دې حلال نه شي نو د ټول خیبر پښتونخوا خلکو ته د ټول پاکستان او خاص کر د باجوړ معذوره به راوځي او زمونږ یو داسې احتجاج به یو نه ختمېدونکی چې دغه خپل حق هم تر څو پورې حاصل کړی نه وي لکه زمونږ څه دومره ایجوکیټډ خلک چې په دغه حالات باندې د چا خپنه د چا لاس نه لکه په ویلچیر یوزر چې هغه د کور نه بار ته راوځي نو څومره په تکلیفونو باندې دي څومره په تکلیفونو سره هغې ژوندي هغې پکې ډبل ماسټر ډي آی ای ډي آی ټي انجینیر صاحب راسه هغه اوس لاړې د دنیا لکه زموږ سره کوم ډیسیبل کسان چې دي نو 23% الحمدلله ایجوکیټډ دي باجوړ کې او ښه اعلی ایجوکیشن دې حاصل کړی دی خو ما ته روزانه 3 کسه 5 کسه 8 کسه رنګونه کوي ما ته وایي چېرې ځي څه پیدا لري زموږ شناختي کارت د سپیشل پرسن کارت څه پیدا ده موږ خو ورځو موږ خو څوک پېژني نه د کارت خو څوک پېژني نه موږ څوک زموږ د کوټې نه خبر نه دي نو انشاءالله تر نن نه بعد چې کوم څه راځي او په کوم ډپارټمنټ کې نوکرۍ راځي نو د مدرو کې خپله کوټه چې پکې نه وي انشاءالله زموږ به بیا یوه بله لار اختیارو که هغه دا خلکو هر قسمه ګوته موږ ته راوړي خو ځکه د دې خلکو د حقوقو تپوس به کوو ګورنمنټ ټیکنیکل کالج چې په دې هسټل ته راغلی یم صرف د دې ګورنمنټ ټیکنیکل کالج شکریا ده کوم چې په دې کې د ویلچیر لار ارزي ته اکسیسیبل ده ارزي دلته ورځي یا سټوډنټ هاسټل ته ورځي کمپیوټر هال دی یا د پرنسپل صاحب آفیس ته د ویلچیر لار ارزي ته بالکل تا ته به هر څه اویلیبل وي لکه دا به نه چې راشه ما چوت کا ما وخېږه وه بالکل ته ویلچیر په خپله کې ویلچیر یوزري په خپله باندې کوزېدی وکړي او کتلی هم شي د هغې بالکل دغه شان جوړي نو اورېدونکو انشاءالله پروګرامونه به سره نور هم جوړو هغه به کوو د بل پروګرام په ورځ کې اجازت